قلار چې لکه خلق مونږ کوي د خالق اوسراج دی قوم ته خطاب کو دا بس دغه لور کوم خبرون لبی ول لبر کوم خپل خطاب ورته کو تاسو رو مونږ کوي د مونږ وخت چې کله راځي او به نمازی م کوي دی خو پر مونږ کې به واجب او به روستا نن دی خونه او راشد الخالقه دی خلق تو ویوا و زچ څنګ مز کوم بای تاس ټول دسی منځو کای و تو ویوا دا څنګ مز کوم زم د خان اجه څوک مونږ نه کې دا غي و څه سزا به به ودا سزا چې جرمانه به ورکای څور به جرمانه به ورکای شل به انعام به ورکای شل به انعام ور او چرته سی وسو لکه اخیرا نه خبر را تو کنه کسان خو کی څه کې دی خو خلک راو غره کله لازم کنه او اخیرا نه خبر کو زم زم موټر می ورانو درولې لکه کسان خو ته څه کې اسی ګپ